السلام علیکم پما گرانو مینوالو زما خو گو خو گو د ترورې زامنو د بل په باره کې چې کوم بل پاس شوی دی ډیرو خلکو خبرې وکړلې ما پکې سم نه دی ویلې زه صرف یو دوه درې خبرې کول غواړم تاسو سره شیر کول ما له خو داسې خاص خبرې راځیم نه که څه غلطي پکې وشي د زړه د کومې نه معذرت غواړم معافي غواړم چې موږ له اسلام د کومو خبرو اجازت راکړې او زموږ په اسلام کې کومې خبرې جایز وي نو موږ له دا پکار دي موږ مسلمانان یو او موږ پښتانه یو موږ له دا پکار دي چې اول د خپل اسلام خیال ساتو او د خپل پښتو خیال ساتو د هغه مطابق چلیږو او د هغه خیال ساتو چې کله موږ د دینه بهر تلو کوشش کوو نو زموږ د هرې خبرې زموږ پکې نقصان دی تاوان دی زموږ بی عزتیم کیږي موږ ته د هرې خبرې تکلیف او ذلت موږ ته نو یو خبره یاد ساتي چې دغه کارونه موږ له هیڅ کلم نه دي کول پکار که بل ارزې کې پاس کیږي که هغه په پاکستان کې او پر پاکستان نه باري نو موږ له دا پکار دي چې د هغې خلاف بھرپور آواز اوچت کو او موږ له هیڅ کلم د خپل اسلام نه او د خپل پښتو نه بار ته وتل نه دي پکار هغه کار کول پکار دی چې کوم الله تعالی موږ له اجازت راکوي زموږ پیغمبر علیه السلام موږ له اجازت راکوي زموږ په معاشره کې جایز وي موږ په دې پښتنو معاشره کې اوسیږو او زموږ خپلو پښتنو ته سترګې نه ښکته کیږي نو هغه کارونه موږ له زموږ د ترورې زامنو کول پکار دي دا خبرې خو به کیږي خو موږ له دا نه دي پکار چې موږ خپل ضمیر خرڅ کړو او داسې څه کار وکړو چې موږ خپل الله او رسول ته او خپلو معاشرې ته خپلو پښتنو ورونو ته ملامتی نو د ځان ډېر زیات خیال ساتئ دا خبرې سې په زړه خبرې دي په دې ملونو ملونو باندې هیڅ هم نه کیږي چې د انسان خپل ضمیر مطمئن وي او ایمان یې مضبوط وي نو دا ډېرې وړې خبرې دي او معمولی خبرې دي انسان له دا نه دي پکار چې دې ته سر ښکته کوي او د دې مخې ته هتیار غورځوي نو بس چې څه الله تعالی کړي دي اومقه قانون باندې به انشاءالله چې څه په قرآن کې دي په هغې به موږ چلیږو او د هغې مطابق به انشاءالله موږ خپله زندګي تېرو او کوشش به دا کوو چې زموږ د راروان نسل چې کومه زندګي ده هغه هم په دغه نقش قدم باندې 100% وچلیږي انشاءالله موږ له یو هم داسې خبره داسې کار کول نه دي پکار چې زموږ الله او رسول ته او د پښتو په دې معاشره کې خپلو پښتنو ورونو ته سترګې ښکته شي داسې یو کار موږ له نه دی پکار ځکه چې د دې دنیا نه تلل دي که نن دی که سبا دی که یو سیکنډ بعد دی دا دنیا دلته د ایسارېدو والا نه ده او دا دنیا انشاءالله پنا کېدل دي د دې نه او دلته به داسې موږ اوسېږو لکه د یو مسافر په شان دی څنګه چې په انتظارګاه کې یو مسافر ناست وي او ګاډی پرې راشي بس هغه یکدم لاړ شي د دې دنیا نه خبره ختم دوه ورځې زندګي ده هېڅ پته نه لګي چې اوس دې ټایم کې زه دلته ناست یم او بیا پته نه لګي سبا یا بیگا لب زب یا یم یا بنیم نو دمر گو جون اس پتن لگی دا دی ہر سمالک صرف اللہ تعالیٰ دے او اللہ تعالیٰ سپر پاور دے بخپل اللہ باندی یقین ساتے او کوشش دا کوئی چھ خپل ضمیر تا نملامت کے گئی صرف دا اللہ پا حکم مطابق خپل زندگی تے روئی بس زمان کو صرف دا ایمان دے چھ سا اللہ ویلی دی منگا او سا دا اللہ حکم دے او سا منگ دا پیغمبر علیہ السلام حکم دے منگ دا آغی مطابق خپل زندگی زما خوګور ترورې زامنو امید لرم د الله نه چې زما دا ګډې وړې او ماتې ګډې خبرې به ستاسو ډېرې زیاتې خوښې شوي بس په دې ځای کې زه ستاسو نه اجازت غواړم او یو دوه خبرې در سره شیر کول غواړم چې الله تعالی په خپلو کارونو باندې ډېر زیات ښه پوهیږي او الله تعالی چې کوم دی د پټو زړونو مالک دی که چېرته د الک د جنۍ سره واده روان نه وي او دا بنیاد الله تعالی نه وي ایښی زموږ پیغمبرانو نو د دنیا د دې خلکو دا نسل به څنګه سیوا کېدو او دې خلکو له به الله تعالی نه دونه ښایسته ښایسته بچي څنګه ورکول د دنیا دا نظام دغه شانتې روان دی چې څه الله تعالی زموږ پیغمبر علیه السلام کړي څه زموږ په قرآن مجید کې راغلي چې د الکو د جنۍ واده جایز دی او دا زموږ اسلام موږ له دې اجازت راکوي نو تاسو په خپله کتې شئ د دې څومره پایدې دي چې زموږ دا کوم نسل دی دا سیوا کیږي په مسلمانانو کې اضافه کیږي الله تعالی ورله بچي ورکړي د دې نه بله غټه د خوشحالۍ او د کامیابۍ خبره نشته دی ځان خیال ساتئ ډېره مهرباني زما د ترورې زامنو والسلام.